غم مکوله مارای نه بنه پاتې کیږي ما تا کو کې وای زه به وتاوام نارورې دا وته خپل وای پولیسي وي دور بد بد کنځلې را تا وکړه زما خولي لم ناراضي ما کنه کنځل کړې دي نو کا کنه سر دې مبا کې ظالم جن ختمې دوه ولې دی او هی منو زه ته او نو زما شینه خوراله ده خیره دا دې لا کوم ماشیناله وی وی ته مې ماشینا کله لاله ګنده کوي هغه راته دارا پسر کړو ما خوږه نه ته غپ لگے ته خو جوړه پرختیا گیند کے